په افغانستان کې کورنۍ شبکو ته د اړیکو نیولو لپاره چټي بای ته لاسرسی ولرئ. اوس د اتصالات شمیرو ته هر مهال او هر ځای هر دقیقه یوازې په یو افغانۍ اړیکه ټینګه کړئ. نوي پیرودونکي ګډون کولو ته اړتیا نه لري. اوسني پیرودونکي دې د ګډون لپاره 311 شمیره 3 اتاویا ته واستوي. هر ورځ درې ایم بی وړیا انټرنیټ او درې لیکلي پیغامونه. همدا اوس خوند ترې واخلئ. آیا وخت نه دی چې تاسو خپلې پرمختللې ټولنې سره یوځای شئ؟